سلام د لمر او طلوع نیوز خبرونه ته په خیر راغلی. نن شنبه د 1329 هجري لمریز کال د مرغومي د میاشتې اومه چې د 2014 میلادي کال د ډسمبر له 28 سره برابرېږي. په سر کې هم د مهمو خبرونو سر ټکي. ولسمشرۍ ټاکنو ته د جنګي جنایتکارانو لارموندنه. د اسلامي هیوادونو په غونډه کې د سولې د عالي شورا سوله ییزې هڅې. د نامیو له زیاتوالي د پلازمېنې د اوسېدونکو اندېښنه. د استانبول په تقسیم میدان کې لاریونونه او د اردوغان د څنګته کېدو لپاره شعارونه. او د نوي کابل بانک د پیر لپاره د دوو لیوالو کمپنیو د آفرونو پرانیستل. اوس هم د خبرونو تفصیل. یو شمېر جنګي جنایتکارانو هم د ولسمشرۍ ټاکنو ته لار موندلې ده. انتخاباتي شکایتونو ته د رسېدنې د کمیسیون رئیس تلونیوس سره په یوې ځانګړې مرکې کې د دغه مطلب په څرګندولو سره وویل چې په جنګي جرمونو، اداري فساد او د ځمکو په غصب کې د ولسمشرۍ د اوو تنو کاندیدانو د لاس لرلو په اړه شکایتونه شته دي. د دغه کمیسیون رئیس وایي که چیرې دغه اعتراضونه او شکایتونه ثابت شي، اوس هم احتمال شته چې د ولسمشرۍ د یو شمېر کاندیدانو نومونه د کاندیدانو له لیست څخه لرې شي. د ټاکنیز شکایتونو د اورېدو کمیسیون رئیس وایي چې د ولسمشریزو ټاکنو د کاندیدانو په منځ کې یو شمېر جنګي جنایتکاران هم شامل شوي دي. په همدغه کاندیدانو کې جنګي جنایتکاران شته. د دغه کمیسیون رئیس وایي که چیرې د ولسمشریزو ولایتي شوراګانو د کاندیدانو په وړاندې شکایتونه جدي وي او پر هغوی تورونه ثابت شي، احتمال لري چې د یو شمېر دغو کاندیدانو نومونه د ټاکنو د کاندیدانو له نوملړ څخه وویستل شي. موږ دا نږدې ورځو کې یو بل لیست راوړو لرو چې ډېر کسان نور حذفوو. کله چې دغه حذف وشو بیا دغه اسناد ټول په مجموع کې موږ لیږو څارنوالۍ ته چې هغه ډېرې مسایل د تعقیب وړ دي چې باید تر عدلي او قضایي تعقیب. د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدو کمیسیون رئیس وایي چې تر اوسه هم داسې امکان شته چې یو شمېر کاندیدان د بل هیواد تابعیت ولري. موږ د تابعیت په برخه کې عادي خپلې پلټنې کوو، مګم که چیرته موږ زه حتی په دې باور یم چې ممکن په دې منځ کې وي، یعنی داسې کسان شته چې بهر بهرنیو د نورو هیوادو تابعیت لري، که چیره موږ یې پیدا کولی ونه شو دا به د موږ لنډ لاس وي، د موږ کمزوري امکانات به وي چې موږ هغه اسناد پیدا نه کړو. کابو درې میاشتې د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو ټاکنو ته پاتې دي، خو د ټاکنیز شکایتونو د څېړنې کمیسیون د ټاکنو پر بهیر د رسنیو مدین ټولنو د غړو پر څارنې ټینګار کوي. د ټاکنو روڼتیا په هېواد کې د امنیت ټینګښت پورې تړلی دی. د ولسي جرګې یو شمېر استازي له امنیتي ادارو غواړي چې له همدا اوس څخه باید د امنیت د ټینګښت لپاره لاس په کار شي. دغه استازي د ټاکنو د ترسره کېدو په وړاندې د امنیت ټینګښت یو مهم اصل ګڼي او په دې برخه کې د امنیتي ادارو د لا زیاتو هڅو غوښتونکي دي. د هیواد په یو شمېر برخو کې د ناامنیو شتون د ټاکنو د ترسره کېدو په وړاندې تر ټولو ستره ستونزه بلل کېږي. که څه هم امنیتي ځواکونه په سلونو د ټاکنو د امنیت د ټینګښت ژمنې کړې دي، خو د ولسي جرګې یو شمېر غړي د ټاکنو د امنیت په ټینګښت کې د امنیتي ځواکونو هڅو ته د شک په سترګه ګوري. تأمین انتخاب، امنیت انتخابات و یا شفافیت و اشتراک مردم در پروسه مردمی انتخابات برنامه ریزی زیر دست نیست که این خیلی خطرناک است و ما پیشنهاد میکنم برای شما که با ارگانهای امنیتی صحبت مسلکی صورت بگیره، یک قطعات خاص امنیتی را برای مراکز رایدهی در تشکیل پلیس و امنیت ملی ایجاد کنند. فعلا وضعیت در اکثر ولایات در ولسوالی هایش طور است که فقط مرکز ولسوالی ها به دست حکومت و خارج از مرکز خب چندان اداره و مدیریت از نظر امنیتی به دست نیروهای حکومتی نیست. د دغو استازو په باور که چیرې امنیتي ادارې غواړي چې په ټاکنو کې امنیت تامین اوسي، باید له همدا اوسه د امنیت د ټینګښت په برخه کې لاس په کار شي. تا کنون سکتورهای امنیتی هیچ اقدامی به خاطر تامین امنیت انتخابات انجام ندادن. تنها مراکز ولسوالی ها در کنترل است، ولی قریجات اطراف کلا در تهدید مخالفین است. اینجا مکلفیت نیروهای امنیتی است که بنابر مسئولیتی که در قبال امنیت افغانستان
دارند در مورد امنیت انتخابات خیلی جدی باشند و زمیال تدابیر جدیتری را اتخاذ بکنند. و هم دی حال که در کورنوی چار وزارت وای چی در تاکنیز و مرکزونو در امنیت ساتنی پا علا در سیران و پایل با دیر جر در تاکنو خپلواک کمیسیون توسپارل شی. برنامه هایی که روی دست داریم همش به منظور تامین امنیت انتخابات است بر سال آینده و تمرکزی است که مردم افغانستان بتونه در تمام کشور در انتخابات به گونه سرتاسری اشتراک بکنه. امنیت در تاکنو پولاند استر استون زبلل شویده. تر دې وړاندې د ټاکنو خپلواک کمیسون ویلی وو چې د هیواد په هغو برخو کې چې د ټاکنو د کمیسون د کارکوونکو ژوند له خطر سره مخامخ وي ټاکنې به پکې ترسره نه شي. خو ایساف ویلي که د افغانستان دولت د مرستې غوښتنه وکړي نو ایساف به د امنیت په ټینګښت کې له افغان پوځیانو سره همکاري وکړي. د سولې عالي شورا به د سعودي عربستان د اسلامي هیوادونو په غونډه کې په هیواد کې د تاوتریخوالو پر پای ته رسولو ټینګار وکړي. د سولې د عالي شورا د نړیوالو چارو سلاکار وایي چې د سولې عالي شورا به د دغې غونډې له ګډونوالو څخه وغواړي تر څو په افغانستان کې د سولې له بهیر سره مرسته وکړي. اخوا یو شمېر سیاسي کارپوهان وایي چې دولت په هیواد کې د سولې د راوستلو لپاره سیاسي اراده نه لري. دغه کارپوهان د سولې د عالي شورا د غړو سفر بې پایلې ګڼي. سولې عالي شورا د نړیوالو اړیکو سلاکار وایي په دې غونډه کې به د سولې د عالي شورا غړي د هیواد د کړکیچ لپاره د اوارۍ د یوې لارې د پیدا کولو هڅه وکړي. اهداف عمده او کنفرانس ای خواهد بود که در پرتو قرآن و سنت موضوع بیرون رفت از این حالت رقتبار و این جنگ برادرکشی و خونریزی اطفال، زنها، پیربردها، جوانها ای خاتمه پیدا بکنه و یک راه حل ای کنفرانس جستجو بکنن. په همدې حال کې د هیواد یو شمېر سیاسي شنونکي وایي تر هغه چې دولت په هیواد کې د سولې د ټینګښت لپاره جدي مبارزه ونه کړي د سفرونه به د پام وړ پایلې ونه لري. وضعیت اینه که کشورهای عضو کنفرانس اسلامی فعلا درگیر هستن در مجموع در امارات، در بحرین، در سعودی، در مصر و سایر کشورها هیچ کمکی را برای افغانستان انجام دادن نمیتونن. برعکس بخشی از علاقات کشورها با القاعده و بنیادگرایی و طالبای افغانستان در رابطه هستند. بنان من این سفر کاملا به نتیجه میپندارم و هیچ سودی را برای صلح در افغانستان به وجود آورده نمیتونم. سعودی عربستان ته د سولې د عالي شورا سفر په داسې حال کې کیږي چې ټاکل شوې ده له طالبانو سره د خبرو لپاره په دغه هیواد کې یو دفتر پرانستل شي. خو د سولې د عالي شورا مسؤلان وایي چې د افغانستان دولت له سعودي عربستان سره طالبانو ته د دفتر د پرانستلو په اړه د خبرو په حال کې دی. د کشفي او استخباراتي ادارو کمزورتیا په پلازمینه کې د نامنیو په ځانګړي ډول د ترهګریزو بریدونو د زیاتوالي لامل شوی دی. د ولسي جرګې د کورنۍ امنیت د کمیسون یو شمېر غړي د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې امنیتي ځواکونه باید د ترهګرو د احتمالي بریدونو د کابو کولو لپاره جدي تدابیر ونیسي. اخوا د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي د نامنیو له زیاتوالي اندېښمن دي. پلازمینه په وروستیو څو ورځو کې د دولت د وسلوالو مخالفانو د بریدونو شاهده وه. د کابل پوځي هوایي ډګر ته څیرمه برید په کابل کې د امریکا متحدو ایالتونو د سفارت پر انګړ د توغندیو توغول او د جمعې پر ورځ ګمرک ته نږدې د بهرنیو ځواکونو پر کاروان برید یوازې په وروستۍ میاشت کې شوي دي. دا هغه پیښې دي چې د پلازمینې استوګنې یې اندېښمن کړي دي. د پلازمینې یو شمېر اوسېدونکي له امنیتي ځواکونو غواړي څو د امنیت د ښه ټینګښت لپاره جدي تدابیر ونیسي. خواهد من نیروی امنیتی که تدابیر باید جدی گرفته شوند و در امی نامنی ها دمی بسیار زیاد معلوم میشن که بسیار دمی مدت چند مناخ شده که نامنی ها بسیار زیاد شده. تدیده امنیتی روز بر روز زیاد شده میره و دولت هم جلوگیری باید جدی اقدام کند که از این چه جلوگیری شود بخاطر که ما شما پی انتخابات هم پیش رو داریم. ما را همسایه خارجی نمیمانه امنیت در وطن ما بیاره. پلیس ما با وقت و ازاد اندازی خود بالاتر به ما خدمت میکنه و امنیت هم میارن. اخوا د ولسی جرګې د کورنی امنیت د کمیسیون یو شمېر غړي په پلازمینه کې ترهګریز بریدونه د کشفي او استخباراتي ادارو په ناتوانۍ پورې تړي.
ناامنی هایی که فعلا در ولایت کابل در اواخر صورت گرفته و انتحارات و انفجارات با قوم پیوند از طرف دشمن و شما بهتر معلوم است که این چون یک جنگ چریکی است، جنگ منظم نیست که قوای امنیتی به شکل منظم از او جلوگیری کنه. در اینجا فقط ضعف نیروهای استخباراتی ما، نیروهای کشفی ما است که اگر نیروهای کشفی ما به صورت درست دقیق عمل نکنند چنین عملات صورت میگیرد. بلخوا د کورنی او چارو وزارت په یواد په تیره په پلازمینه کې د خامنه د ټینګښت لپاره د هڅو خبر ورکوي. قضیه ها زیاد نشده، بلکه هر قضیه که اتفاق افتیده پلیس دانسته که عاملین بازداشت بکنه، این قضیه ها را حل بکنه و بررسی بکنه. مردم ما باید نگران نباشن، آنچه که ما توقع داریم از مردم همکاریشان است، حمایتشان است. د امنیت نشتوالی د خلکو له جدي اندېښنو څخه ګڼل کېږي او د بهرنیو ځواکونو د جګړیزو عملیاتو په پای ته رسېدو سره د اندېښنې زیاتې مطرح کېږي. ډېری کارپوهان د دغو اندېښنو له عمل له امنیتي ځواکونو سره د امکاناتو نشتوالی، په درنو پرمختللو وسلو د دغو ځواکونو نه سنبالتیا او دغه راز له دغو ځواکونو نه د وایي ملاتړ نشتوالی بولي. د اداري فساد پر ضد غاغ ماتونکې مبارزه د هغه ښوونیز ورکشاپ نوم دی چې نن په کابل کې ترسره شوه. په دغه ښوونیز ورکشاپ کې د پوهنتونونو یو شمېر استادان او د ولسي جرګې غړي په هېواد کې د قوم له مخې د دولتي څوکیو ویشل په دولت کې د فساد د زیاتوالي له بنسټیزو لاملونو څخه ګڼي. افغانستان د نړۍ تر ټولو فاسد هېواد وپېژندل شو او د دغه هیواد په حکومت کې د پراخ فساد شتون تل د نړیوالې ټولنې اندېښنې راپارولې دي. په دې ځای کې له فساد سره د غاښ ماتوونکي مبارزې په نوم روزنیز پړاو پیل شوی دی تر څو په افغانستان کې د فساد اصلي عوامل وڅېړي. فرد و افراد در دستگاه سیاسی ما بر پایه ضوابط مقرر، نه بر پایه روابط اینا مقرر شدن. اینجاست که جواز غارت در افغانستان نهادی نشد. ایا په افغانستان کې د دغه ښکارندې د راکمولو لپاره کارنده پروګرامونه شتون لري؟ پارلمان افغانستان، قوه قضایه، قوه اجرایه، هر سه که سه رکن یا سه پایه بزرگ دولت است، در هر سه نهاد ما با تاسف یک اراده قوی و عزم جدی برای مبارزه علیه فساد وجود نداشت. ما میتونیم بهترین شخصیت های پاکدامن و متقی و پرهیزگار به داخل شوراهای ولایتی داخل کنیم و همچنان در ریاست جمهوری همچنین. در غیر از او فکر میکنم که انتقاد و شکایت و شکوه و گلایه ما تاثیر نداره. در دغه روزنیز پړاو د ګډونوالو په وینا په تیرو څو کلونو کې له فساد سره د مبارزې په برخه کې د ځوانانو ونډه ډیره کمه وه او اړتیا ده چې ځوانان د دغې ښکارندې په وړاندې جدي مبارزه وکړي. هر ځوان خپل ځان مسؤول وګڼي، د فساد په مقابل کې ودرېږي، نو زما په اند هیڅ داسې کم فساد به پاتې نه وي. تمام نهادهای خارجي که به حکومت افغانستان کمک میکنه از این روند باید نظارت کنه که چی گونه، چه قپول در کدام بخش مصرف شد و نتیجه ای کار از این چی بود. د موازی ادارو جوړېدل بل موریز خو چې د ګډونوالو له سخت غبرګون سره مخامخ شو. د یاد روزنیز پړاو د ګډونوالو په وینا ادارې فساد په وړاندې شیندلې مبارزه د دې لامل شوي چې دا ښکارنده له هېواد څخه ورکه نه شي. د زابل ابتدایه محکمې د یوې علني غونډې په ترڅ کې پر یوې 15 کلنې نجلۍ باندې جنسي تېری کوونکی کس په 20 کاله بند محاکمه کړ. د زابل استنام محکمې رئیس وایي چې یاده قضیه 13 میاشت د دې ولایت په شاجوی ولسوالۍ کې شوې وه او تر طبي څېړنو وروسته ابتدایه محکمې یاد کس ته د قانون له مخې سزا ورکړه. په دې اړه پام وکړئ د احمد ولی سرحدي ریپورټ. بل د استیناف محکمې رئیس قضاوتمن دل آغا احمد طولونی وویل چې د دې ولایت ابتدایه محکمې یو 25 کلن ځوان محمد الله چې پر یوې 15 کلنې نجلۍ خالدې باندې جنسي تېری کړی و په 20 کاله بند محکوم کړ. ښاغلی احمد وایي چې تر طبي څېړنو وروسته د یو علني غونډې په ترڅ کې یاده فیصله صادره شوه. نوموړی وایي چې د فساد سره یې مبارزه له لومړیتوبونو څخه ده او نوموړی د جرم کول د عامه پوهاوي پروګرامونو د نشتوالي او نالوستي څخه بولي. خلیدنی میجه زما کور په کلا خیل کې ده، دغه مې لور ده، زه په کرایه پروتم. دغه کار یو چا کور ته به ولې وه، یو سړي به دا کار سره سوی ده، خو اوس ما د دولت بیا شکایت وکوي، د دولت بیا پوښتنه وکړي. د لنی غونډې پر مهال تورن کس چې نوم یې محمد الله و
پرده باندې تورونه رد کړه او د قاضیانو څخه یې غوښتنه وکړه چې باید لا زیاتې څېړنې ترسره شي. تو محمد الله ولد حاج محمد نسیم در خصوصی قضیه تجاوز جنسی طبق هدایت ماده 17 بند 2 قانون من خشونت علیه زن و با در نظر داشت که ماده 426 قانون جزا از ابتدای ایام نظارت و توقیفیتان اعتبار از تاریخ 16 نوی 1392 مبنی بر مدتی 20 سال حبس تنفیزی محکوم به مجازات شده. متهم مذکور آزاد با پرداخت وجه معادل مهر مثل به حیث جبران خساره به مبنی علیها نیز محکوم. اخوا د زیانمن انجلی پلار د محکمې د دغه پریکړې څخه خوښ بریخي او د دولت څخه غواړي چې باید د نوموړي د لور تدوی وکړي. په زابل کې په داسې حال کې د محکمې لخوا یو شمیر زندانیان د بند په سزا باندې محکوم وي چې په دې وروستیو کې یو شمیر خلکو ته د نړیوالو دولتي کسانو لخوا د جرم نه کولو په موخه د عامه پوهاوي پروګرامونه پلي شوي دي. د نړۍ خبرونو ته خراغ لاست. د ترکیې لومړی وزیر له واک څخه د لرې کېدو لپاره د حکومت ضد اعتراض کوونکو غوښتنه رد کړه. رجب طیب اردوغان د مالی فساد د یوې دوسیې په اړه د څېړنو پایل د خپل حکومت په وړاندې یوه شیطاني توطیه ګڼي. ښاغلی اردوغان له خپلو پلویانو غواړي تر څو د راتلونکې میاشتې په سیمه ییزو ټاکنو کې د نوموړي ګوند ته رایه ورکړي. د ترکیې لومړی وزیر د خپلو مخالفانو پر وړاندې د مقاومت پر دوام ټینګار کوي. رجب طیب اردوغان چې د استانبول په هوایي ډګر کې خپلو پلویانو ته خبرې کولې وویل هغه کسان په فساد ککړ دي چې په دغه هیواد کې د فساد د یوې دوسیې په تړاو څېړنې کړي دي. ښاغلی اردوغان وایي چې د اعتراض کوونکو لخوا له واکه د نوموړي د ګوښه کېدو غوښتنه د ته د منلو نه ده. د حاکمیت حق په قضایه قوې پورې اړوند دی او د حاکمیت حق هم په حکومت پورې نه اړوندېږي او دا حق په خلکو پورې اړه لري. د ترکیې لومړی وزیر په داسې حال کې د خپلو مخالفانو پر وړاندې د مقابلې پر دوام ټینګار کوي چې د حکومت ضد اعتراض کوونکو د استانبول په تقسیم میدان کې د نوموړي د استعفا غوښتنه کړې ده. دغه اعتراض کوونکي د غلونې سید شعار په ورکولو سره له امنیتي ځواکونو سره نښتې دي او له رجب طیب اردوغان څخه غواړي څو له واکه په څنګ شي. په ترکیه کې د حکومت ضد مظاهرو تر هغه وروسته زور واخیست چې د رجب طیب اردوغان د کابینې د دریو وزیرانو زامن په مالي فساد تورن شول. د کورنیو چارو چاپیریال ساتنې او اقتصاد د وزیرانو د زامنو نیول کېدل د دې لامل شول څو دغه وزیران له خپلو دندو استعفا ورکړي. اخوا د کودتا له ګنګوسو سره پر یو وخت د ترکیې پوځ ویلي چې له سیاسي بحثونو ځان لرې ساتي او په اساسي قانون کې به خپلو په ګوته شویو دندو ته دوام ورکړي. د عراق د پارلمان یو سنی مذهب غړی د دغه هیواد د امنیتي ځواکونو لخوا ونیول شو. په دغو عملیاتو کې د پارلمان د دغه غړي خور، ورور او درې ساتونکي هغه مهال په رومادي ښار کې په خپل کور کې وژل شول چې هغوی له امنیتي ځواکونو سره ښکېل شول. احمد الوانی په دغه هیواد کې د حکومت ضد اعتراض کوونکو څخه په ملاتړ او ترهګریزو کارونو تورن پیژندل شوی دی. اقتصادي خبرونو ته خراغ لاست. د نوي کابل بانک د پیر لپاره د دوو لیوالو کمپنیو آفرونه د واقعي شمیرو په بدلولو سره پرانستل شو. د نوي کابل بانک د آفرونو د پرانستلو په مراسمو کې په سر کې د سی بی جی آی شرکت د 21 میلیون امریکایي ډالرو په وړاندیز او کرو کپیټال شرکت د 8 میلیون او 1500 امریکایي ډالرو په وړاندیز د دغه بانک پیرودونکي اعلان شول. خو نیم ساعت وروسته د مالی وزارت د خزانو د ریاست مسؤلینو د کرو کپیټال شرکت اعلان شوې شمیره غلطه او هغه د دوهم ځل لپاره 28 میلیون او 1500 امریکایي ډالره اعلان کړه.
دا نوی کابل بانک د افار پرانیستنې په مراسم کې دوو شرکتونو د سی بی جی آی امریکایي او د کرو کپیټال شرکت مالیې وزارت ته خپل وړاندیزونه وسپارله. په لومړي سر کې پایلې د سی بی جی آی شرکت په ګټه وې. دغه شرکت فني څیړنو شپږ اویا نمرې ترلاسه کړې او د نوي کابل بانک د پیر لپاره 21 میلیون ډالر اعلان وکړ. دوهم شرکت یا کروول کپیټال له فني څیړنو وروسته 80 نمرې ترلاسه کړې او د هغې د پیر وړاندیز 8,950,000 ډالر و. کمپنی سی بی جی آی 20 میلیون دلار قیمت پیشنهاد کردن برای ما و سی بی جی آی قیمتشان هم بلند است. در مجموع نمراتی که ما میتیم برای از اینها شما میتونید نمرات رو ببینید که سی بی جی آی پیش ما از لحاظ تکنیکی و از لحاظ قیمت آفر بلند ارائه کردن و اینها کمپنی اول هستند. خول افری پرانیستنې د کابو نیم ساعت په تیریدو د مالی وزارت د خزینو ریاست چارواکي بیا ځلې غونډه جوړ کړه او وی ویل چې د کیو آر شرکت په وړاندیز شویو پیسو کې تیروتنه شوې وه او د هغه شرکت په وړاندیز شوې پیسې 28,500,000 ډالر اعلان کړې او دا ځل د کیو آر شرکت له تر نورو لوړ وړاندیز په کولو سره د نوي کابل بانک پیرونکی اعلان شو. 28.5 که بهترین آفر هم قیمت خوب اینها پیشنهاد کردن برای ما که ما مطابق پروسیجر قبلی که قبلا خدمت شما ارائه کردم اینها را پیشنهاد میکنیم و از لحاظ ما هم بالاترین قیمت کرو ارائه کردن که ما برشان تبریک میگیم. پا همدی حال که در مالی وزارت در خزانه و در ریاست مسئولین وی چه در ورسته پریکنه نده او آقای در دغو شرکتون و وراندیزونه وزیران شورا تلیگلی ترسو لدغو دو شرکتون سخه یاو در نوی کابل بانک د پیر لپاره غوړه کړی. خو د یو شمیر خلکو په وینا د افار پرانیستنې په برخ کې بې نظمي او د بیا ځلې وړاندیز اعلان د داوطلبۍ روڼتیا تر پوښتنې لاندې راوستې ده. سږکال په بدخشان ولایت کې د پستې حاصلات 90% کم شوي دي. د کرهنې او اوبو لګولو مالدارۍ وزارت چارواکي وایي په داسې حال کې چې تیر کال په بدخشان ولایت کې د پستې ځنګلونه 100% کې حاصلات درلودل خو سږکال یې 10% حاصل ورکړی دی. د کرهنې وزارت د ځنګلونو د ساتنې او سمون عامر د دغې میوې د حاصلاتو د کموالي لامل طبیعي آفتونه او د دغه ولایت د اوسیدونکو لخوا د پستې د حاصلاتو غیر معیاري راټولول ګڼي. او دا هم د کابل د نن ورځې په بازار کې د افغانۍ په وړاندې د یو شمېر بهرنیو اثارو بیه. یو امریکایی ډالر 55 افغانۍ او 10 پیسې، یو ایرو 55 افغانۍ او 60 پیسې، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 40 پیسې، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایرانی تومن 13 افغانۍ او 80 پیسې او زر پاکستانی روپۍ 502 افغانۍ بدلېدي. او دا هم څو سپورتي خبرونه. د پلازمینې د نجونو د والیبال اتلولۍ سیالۍ نن د کابل ښاروالۍ په سپورتي تالار کې پیل شوې. دغه سیالۍ د کابل جام تر نامه لاندې د کابل د آزادو کلبونو د اتو لوبډلو په ګډون پیل شوې او 4 ورځې به روانې وي. د دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه د کابل د ښځینه والیبال لوبغاړو د تخنیکي او مسلکي مهارتونو لوړول بلل شوي دي. د دغو سیالیو پر لومړۍ ورځ 4 لوبې ترسره شوې او په مهمه لوبه کې د کابل ښاروالۍ الف لوبډلې 2-0 د لوړو زده کړو د لیلی لوبډلې ته ماتې ورکړه او سرې میاشتې په ورته پایلې یعنې 2-0 د الازهر مجتمع لوبډلې ته ماتې ورکړه. در کل تمام مسابقات هدفش رشته یک رشته است، بالخصوص والیبال که ما مسابقات شب برگزار میکنیم هدفی است که این رشته دگام رشد کنه، انکشاف کنه، بالخصوص در بخش بانوان. مسابقات هر چقدر زیادتر بگیره اما کدر نکبه ها را از بسط افغانستان جمع آوری میکنه. هر چقدر که مسابقات بیشتر انجام بشه این اما کدر باعث میشه که بیشتر دخترها بیاین که شرکت کنن که ما والیبالیست شویم. د والیبال فیدراسیون وایي چې والیبال د نجونو په منځ کې پام وړ پرمختګ لرلی دی او اوسمهال د هیواد په 10 ولایتونو کې د نجونو منتخبې لوبډلې جوړې شوې دي او د ملي لوبډلې د غوروي سریو لپاره چې په راتلونکي کال کې ترسره کیږي چمتووالی نیسي.
د هیواد د شطرنج د تنکیو ځوانانو لوبډلې د شطرنج په نړیوالو سیالیو کې درې بریاوې خپلې کړي. د دغو سیالیو په لسم پړاو کې محمد نومان د الجزایر لوبغاړی له مخې لرې کړ. د هیواد بل ملي لوبغاړی وایس احمد د زیمبابوې لوبغاړي ته ماتې ورکړه او احمد جمشید د سویلي کوریا د لوبغاړي پر وړاندې بریا خپله کړه، خو احمد صفی د سریلانکایي لوبغاړي پر وړاندې ماتې ومنله. د تنکیو ځوانانو د شطرنج سیالۍ د سلو هیوادونو د لوبغاړو په ګډون په یولسو پړاوونو کې د متحده عربي اماراتو په العین ښار کې پیل شوي دي. اوس هم پام وکړئ د هیواد د یو شمېر لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې. سبا په کابل کې اسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه څلور، ټیټه منفي پنځه. په مزار شریف کې به اسمان برګ وي، د تودوخې لوړه درجه یو، ټیټه منفي څلور. د کندهار اسمان به شین وي، د تودوخې لوړه درجه شپږ، ټیټه منفي شپږ. په جلال آباد کې به اسمان برګ وي، د تودوخې لوړه درجه څوارلس، ټیټه یو. په هرات کې به اسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه درې، ټیټه منفي اته. درنو لیدونکو، په همدې سره زموږ د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. له پاملرنې مو مننه کوو.